سلامونه درنو لیدونکو، نن خبرونه کې موضوع محمد نسیم سنگزی هر کله کوم. د ډیورند پر کرښه باندې د پاکستانی پوځ لخوا وروستي خوځښتونه چټک شوي دي، او په ننګرهار ولایت کې، په کونړ ولایت کې، دغه راز په سرحدي سیمو کې یا سرحدي ولایتونو کې د پاکستان د پوځ لخوا اغزن تار غځول شوی، چې دغه اندېښنو سره سره تازه د پاکستان د پوځ ویاند ویلي دي چې دغه اغزن سیم دوی د خپلو قربانیو په نتیجه کې لګولی دی، او هیچ چاته به اجازه ورنه کړي چې دغه اغزن تار لرې کړي. سره له دې چې د پولې دواړو غاړو ته پښتانه کومو ستونزو سره مخ دي، او د دغه اغزن تار له غځېدو سره دغه د پولې دواړو غاړو ته یو قوم چې پښتون دی، دغه قوم تر کوم حده متضرر شوی ده، او د افغانستان پر وړاندې ستونزې څه دي؟ د دې ترڅنګ حکومت ولې په دې برخه کې چوپتیا غوره کړې ده، او ولې اقدام نه کوي؟ هغه پوښتنې دي چې په خبرونه کې به راسره د ننګرهار د ولایتي شورا پخوانی منشي ښاغلی ذبیح الله زمری صاحب راته ځواب کړي. زمری صاحب، تاسو څخه راغلاست خبرونې ته، کور رمضان چې بلنه مو منلې ده او په خبرونه کې مو ګډون کړی دی. زمری صاحب، وروستیو کې د پاکستان د پوځ ویاند ویلي دي چې د ډیورند په کرښه باندې کوم تاسیسات یا هم اغزن تار چې د دوی لخوا غځول شوی ده، دا د دوی د قربانیو نتیجه ده، او هیچ چاته به اجازه ورنه کړي چې د اغزن تار لرې کړي. ستاسو نظر غواړم ولرم چې ډیورند یو رسمي کرښه ده او که نه؟ که رسمي کرښه نه ده، نو بیا د پاکستاني پوځ د ویان دغه څرګندونې څه ډول تفسیر کوئ تاسو؟ مننه ستانګزی صاحب، تاسو ستاسو تخنیکي همکارانو او ټولو درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. یوه خبره خو باید وکړو چې په افغانستان کې چې په دې څه د پاسه څلور لسیزو کې چې دا جګړه روانه ده، د دې جګړې اصلي ګټه او د جګړې اهداف د پاکستان د فوج او د پاکستان د استخباراتو، چې بدبختانه نن دوی په د ډیورند د کرغیرنې فرضي کرښې پر سر باندې دوی اغزن سیم لګوي او د ملکیت دعوه کوي. یو دینه مخې که تاسو لږ وړاندې لاړ شئ او معلومات حتمن تاسو سره شته، هغه دا دی که تاسو د کرنل امام چې یو کتاب لیکلی دی چې هغه وخت کې ذوالفقار علي بوټو په پاکستان کې په قدرت کې وو، او هغې کله چې دا د ډیورند د کرغیرنې کرښې هغه وخت پوره کېده، دوی داسې برنامې او سازماندهیګانې جوړې کړې وو چې په افغانستان کې تشنجات رامنځته کړي، چې دوی د دغه ملکیت چې زموږ په تصرف کې وغورځېږي، په کشمکشونو، جنجالونو او د جګړو په حالت کې خپل ګټه پکې خوندي وساتي. هماغه بدبختانه چې د ثور کودتا وشو، د ثور د کودتا سره سم دوی ته یو ښه فرصت، یو طلایي چانس په لاس ورغی چې د افغانانو د تنظیمونو نه او د مجاهدینو د صداقت او د ایمانداري نه دوی ډېره بد استفاده وکړه. دوه، په درېیمه قدمه کې که ستاسو په یاد وي، د پاکستان پخوانی مستبد نظامي جنرال ضیاءالحق هغې همیشه به په خپلو خبرو کې ویلې چې جهاد افغانستان او دفاع پاکستان. په دغسې نامه باندې دوی افغانان دلته هم استعمال کړه، هلته هم استعمال کړه. د افغانستان هغه کدرونه چې په مهاجرت او د جهاد په دوران کې په پاکستان کې هغوی په مرموز ډول باندې قتلوو، کله به په یو تنظیم اچوو، کله به په بل تنظیم، خو بدبختانه دوی زموږ د ټولو امکاناتو او د اعتماد نه سوې استفاده وکړې. دغه اوس چې د پاکستان اوس چې دا جګړه روانه ده، کله طالب تقویه کېږي، کله مجاهد تقویه کېږي، کله د خلقي په مقابل کې جهاد اعلانېږي، کله د پرچمي، او کله دغه اوس موجوده نظام چې په دې کې ټول د ولسونو استازیتوب هم پکې دی، د دغه نظام د ړنګولو دپاره هم دوی د جهاد فتواوې ورکوي، د آیس آی د دزګان هماغه دی چې دوی وتوانېدي چې په دې لنډو کلونو کې د افغانانو د مجبوریت نه، د افغانانو د کمزوري مدیریت نه، د کمزوري حکومتداري په وجه باندې دوی بعض ځایونو کې اغزن تیم تار ولګوه یا تار تیر کړه، او تر څنګ یې دروازې هم باید ځایونو کې ولګوه. یوه خبرې ته باید ستاسو پام وي، او دا د پاکستان د فوج ویاند هم باید واوري، د پاکستان فوج هم باید واوري.
چې موږ به ټول عمر نه به په جګړه کې یو نه به په بې اتفاقۍ کې یو. د برلین دیوال اویا کاله باد ونړېده. دغه د اغزن تین سیم لګېدلو لمنځه وړل دا نه د دوی حق دی، نه دا حق دوی ته څوک ورکوي، نه دا کرښه موږ په رسمیت پیژنو. دا د یو افغان قوم خاصتاً بې پښتانې په دوو برخو باندې ایشلي دي، خوست پښتانه او بر پښتانه. موږ یو کور یو مفکوره یو دین یو مذهب یو فرهنګ پیروان یو. دوی چې د موقع نه په استفادې سره غواړي چې بیا د خپلو شومو اهدافو ته ورسیږي او داسې کله کله طرحې او برنامې وړاندې کوي، اعلامې او نظریات هم وړاندې کوي. دوی به انشاءالله چې د ژوند تر پایه پورې خپلو موخو ته به هم نه رسیږي. او همدغسې همدا اوس چې الحمدلله په پاکستان کې په وزیرستان کې یو خواته جګړه ده، په بلوچستان کې بل خواته جګړه ده. دا زمونږ نور پښتانه هم په حرکت کې دي، سندیانو پنجابیان په بل خواته دي. انشاءالله چې پاکستان به په درې څلور برخو باندې وویشل شي، بې معلومېږي چې دا د ډیورند کرښه او د اغزن سیم بل ښاغلی زمری صاحب، اوس تازه د پاکستانی پوځ د ویان دغه څرګندونې تاسو د ګاونډیتوب د حسنی نیت او تر څنګ یې نړیوالو قوانینو په اساس څومره پر ځای بولئ تاسو؟ تاسو ویل چې د ډیورند دا فرضي کرښه چې موږ وایو دا فرض شوی دی، بله دا صفري نقطه نه دی، دا تثبیت شوی نقطه نه دی، دا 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 فرض شوی نقطه دی. فرض شوی کرښه ده چې هغه حدودات هم معلوم و، وخت هم معلوم و، زمان هم معلوم و. دوی چې اوس دلته تاسو وګورئ چې یو خواته د افغانستان د صلح پروسه روان ده، بل خواته د افغانستان په حکومت د افغانستان د حکومت د مخالفینو سره په جګړه کې ده. په درېیمه برخه کې دلته اختلافات او مخالفتونه هم شته. د سیمې هیوادونه په شمول د پاکستان و ایران و امریکې د روسیې ډېر قوي مداخلتونه هم شته. دوی غواړي چې دغه فرصتونه هم استفاده وکړي او دلته زور ازمایي وکړي او دا خپل ملکیت وګڼي. دا نه په نړیوالو قوانینو کې شته، نه د دوو هیوادونو په هغه ډیپلوماتیکو عرفونو کې دا خبره شته. دا زمونږ حدودات، زمونږ ساحه، زمونږ جغرافیه، زمونږ ملکیت موږ ته معلوم دی او نړیوال ته معلوم دی. دا چې په دې څلوېښتو کلونو کې یوازې دی نه چې موږ پرمختګ کړی وی، موږ په شاتګ وکړو، موږ د تباهۍ او بربادۍ خواته لاړو. ښه فرصت چې د جګړې لپاره پاکستانیانو برنامه ریزي کړې او دوی خپل موخو ته ورسېد او د خپل د موخو لپاره لا پسې کار کوي. خو زه فکر کوم چې انشاءالله چې په افغانستان کې به جګړه ختمیږي، افغانان به په خپلو سره یو ځای کېږي، یو کېږي به د پاکستان به بیا مخ تور شي او موږ به انشاءالله چې دا نه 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 دا سیم اغزن سیم لګو منو او نه دا ساحه موږ منو او نه منلی شو نه به ومنو. بله ښاغلی زمری صاحب، موږ یعنی ټول افغانان واقعا د افغانستان هیڅ وګړی دغه اغزن تار په رسمي بڼه باندې په ډیورند کرښه چې دوی وایي هغه رسمي کرښه موږ نه بولو، لکه تاسو چې ویل چې دا یو فرضي کرښه ده او فرض شوې کرښه ده، د رسمي سرحد په توګه نه ده پیژندل شوې. ولې پاکستانیان همدغه ادعا کوي چې تورخم له افغانستان سره د دوی رسمي سرحد دی یا ډیورند دوی رسمي کرښه بولي؟ څه فکر کوئ دلته نړیوال متحدین یا نړیوال لوبغالي ولې خپل هغه رول نه لوبوي؟ د کوزې پښتونخوا سره تورخم چې دی سپین بول ده، او تورخم د کوزې پښتونخوا سره د تګ راتګ هغه یو دروازه ده. بله دا نه فرضي کرښه ده نه هیڅ. که ستاسو په یاد وي د ډاکټر نجیب الله په حکومت کې هغه مناطق چې د ډاکټر نجیب الله تیارو بمبار کوو خاپه خو دغه مناطق هغه اوس هغوی په پاکستانیان هغې هم خپل قلمرو کې راوستی دی. دغه بمبار ساحې نه دې خواته اغزن سیم لګولې. زه تاته داسې وایم چې دا ستاسو ساحه او ستاسو جغرافیه او ستاسو ملکیت و. تاسو ولې د ډاکټر نجیب الله د حکومت چې تیارې د ډاکټر نجیب الله د حکومت تیارو چې هغه وخت بمبار کوو ولې تاسو نه ځوابوو چې ستاسو ملکیت و؟ هغه وخت د دوی وسه نه رسېده. موږ پر مختلف هوایی و ځمکني و توپچي و راکټي قوتونه درلودو. موږ د داخلي اختلافاتو په وجه باندې د مخالفتونو په وجه باندې ټول سمدلاسه ورکه کنه. تاسو وکړه چې د ډاکټر نجیب الله په حکومت کې جګړه ډېر شدت موندلې و. دا د سراچي پول په ننګرهار کې او دا د میدان هوایي او کوز سر به مجاهدینو سره و. خو پنجابیانو دا جرأت نه شو کولی چې یو لښخوار خپل کنټرول لاندې راولي. دا په دې باندې چې هغه وخت کې موږ ډېر پرمختللي راکټونه درلودو، موږ پرمختللي تیاری درلودې، پاکستانیان ځان کې نه یې دا جرأت لیدلو، نه یې دا خپل زور ځان کې دومره لیدلو چې دوی یو لویشت خاوره مخکې لاړ شي. که نه د ډاکټر نجیب حکومت او د مجاهدینو په منځ کې د جلال آباد هوایي میدان کې سر کې به هم جګړې وي.
هغه وخت دوی زور نه رسېده. اوس چې موږ په خپلو مخالفتونو کې و چې یو تعداد خاینانو دا ټانګونه یې مارک کړو، بیت المال یې لوټ کړو، تیارې یې خرڅې کړې، ښه فرصت پنجابیانو ته په لاس ورغی. دوی د موقع نه بیا هم تکراروم چې په استفادې سره اغزن سیمې ولګو. اوس دعوه د ملکیت کې بله ښاغلی زمری صاحب، د حکومت چوپتیا په دغه مورد کې حکومت ولې چوپ پاتې ده؟ حکومت خو حداقل نړیوال ملاتړ له ځان سره لري، کولی شي ملګرو ملتونو یا هم نورو نړیوالو سازمانونو ته خپل شکایت وړاندې کړي. په دې برخه کې حکومت له پاکستان سره د بارډر منیجمنټ په نوم باندې یو تړون یا هوکړلیک هم لري. د دغه هوکړلیک هغه اصلي معنا څه ده؟ او دلته د حکومت چوپتیا ولې خلکو ته دغه وضعیت په ابهام کې پاتې شوی؟ د حکومت چوپتیا خو به بعضې معذرتونه او بعضې وجوهات به لري. یوه خبره، دویمه خبره دا ده چې د امریکایانو سره امنیتي او ستراتیژیک تړون او د امریکایانو نظامي حضور په افغانستان کې دوی سره تړون لاسلیک کول یو معنا یې دا ده، یو ماده پکې دا ده چې د ضرورت په وخت کې د امریکایي قواوو چې په افغانستان کې نظامي حضور ولري او یا د ناتو قواوې په افغانستان کې نظامي حضور ولري، د ضرورت په وخت کې دوی مکلف ده چې د افغانستان د ځمکني بشپړتیا نه د افغانستان د قواوو سره مرسته وکړي او ساتنه وکړي. خو موږ اور د امریکایانو نه اخیستی ده، موږ اور همدې پنجابیانو نه اخیستی، موږ اور د نړۍ د لویو هیوادونو نه اخیستی. دوی سره که دا پروتوکول یا څه قرارداد ختم، موږ د امریکایانو سره لرو. امریکایان د خپل منافعو لپاره افغانستان ته راغلي، افغانان استعمال شوي دي، استعمال شوي وو. که په همدغه رقم موږ روان اوسو نور به هم استعمالېږي. خو زه فکر کوم چې دغه ستراتیژیک تړون یوازې د کاغذ پر مخ ده، د کاغذ پر مخ ده. عملاً چې باید جامع اغوسته وی هغه څه چې د ستراتیژیک تړون سره کوم موارد او کوم موادات چې د افغانستان د حکومت او د امریکایانو سره لاسلیک شوی وو هغه نه تطبیق شوی دی، او نه د افغانستان حکومت دومره زور لري چې امریکایان باندې دا موارد یا دغه مواد چې دي تطبیق کړي. نو دلته موږ مجبوریتونه هم لرو، دلته اختلافات هم لرو، دلته مخالفتونه هم لرو. او تاسو په جریان کې ماسته چې یو تعداد د پاکستان پالیسي چې همدا اوس د افغانستان په نظام کې دي، په دې قلمرو کې دي، د پاکستانیانو د ګټو لپاره کار کوي او دوی خرڅ شوي دي. نو چې دومره اختلافات او مخالفتونه واوسي په داخل د ملک کې، ملک نه بهر، نو خامخا فرصتونه د نور لپاره مساعدي کوي. موږ به قربانی کیږو او موږ به پکې زوبلېږو. بله ښاغلی زمری صاحب، د پاکستان د پوځ ویان دا هم ویلي چې د راتلونکو درې میاشتو کې به د اغزن تار د غځولو یا لګولو دغه لړۍ بشپړه شي. ستاسو په نظر باندې که چیرې دغه اغزن تار بشپړېږي کاري، یا هم د یو قوم په سینه باندې چې یو ورور دی او دا په منځ نیمېږي، د دې اغېزې به په پښتون قوم باندې څه وي، هم دخوا او هم اخوا؟ دلته خو موږ ټول الحمدلله په افغانستان کې مختلف اقوام ژوند کوي، او موږ د یو ملت تر چتر لاندې د افغان په نامه ژوند کوو. کوش زموږ پښتانه، زموږ کورونه، زموږ عزیزان دي. هغوی باندې همدا اوس فشار د تاسو ګوري چې د پښتون ژغورنې ملي او بېطرفه سازمان چې د خپل حق حقوقو دپاره مبارزه کوي، د هر په هر میاشت کې، په هر روبه کې، په هر هفته کې زموږ هغه خپلې پښتانه په یو نوم، په بل نوم باندې، هم په مرموز ډول باندې، هم په ښکاره ډول باندې، هم وژل کېږي، هم بندیان کېږي، هم فشار پرې واردېږي. نو چې پښتانه په دوو برخو باندې اشل شوي، خامخا کوس چې دي هلته د پنجابي استثمار او استبداد ډېر نارواګانې پرې تطبیقوي، او کوس پښتانه فشار لاندې دي. نو زه فکر کوم دې یو شی ته به ستاسو پام وي چې د اغزن سیم لګېدل د دوو هیوادونو د اړیکو د مناسبات او د بین دیوال قوانینو خلاف هم دی، او د نړیوالو قوانینو خلاف هم دی. خو دا یو شی ته ستاسو باید پام وي، او دوی باید په دې وپوهېږي او وایې مري چې دغه اغزن سیم موږ په دوو برخو باندې نشي ایشلی. موږ باندې خپل د انګریزي استثمار او استبداد غوښتنې په موږ باندې نشي تحمیلولی. خو یو دا خبره به دای چې موږ به پکې زوبلېږو، او موږ به پکې پازادېږو، او موږ به پکې متضرر کېږو. قرباني به افغان ولس وي.
بل استاسو په وینا باندې قرباني به افغان ولسوی 15 کال وړاندې مشاوخه د اروپای ټولنې مشر په همدی کرخه باندې مغبرګون خودلی وو. هغه ویلی وو چې ډیورند فرضي کرخه په رسمیت نه ده پیژندل شوی او دا د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سرحد په توګه په نړیوالو قوانینو کې نه ده پیژندل شوی. اوس نړیوال ولې چوپه خلو دی؟ په ځانګړي توګه اروپای ټولنه چې 2 کال وړاندې مغبرګون خود او نن دوی چوپتیا غوره کړي. ګور نړیوال خو چې دسې دی چې نړیوال سازمان شتون موږ ته قابل د احترام دی، خو د نړیوال سازمان فیصلې او احکامات ټول د امریکې د خوانه صادرېږي. امریکایان، انګلیسان او د نړۍ نور لوی لوی هیوادونه، پاکستانیان د هغوی نوکران دي، پنجابیان د هغوی نوکران دي. همدا اوس عملا په پاکستان کې انګریزي قوانین چلیږي. چې یو مثال زه تاسو ته وایم، تاسو وګورئ چې مسلمان باید په خیل لاس روان وي، پاکستانیان چې دی په چپ لاس روان. دا انګریز قانون دی. د پاکستان د سترې محکمې ټول فیصلې د انګریزي قوانینو پر بنیاد باندې پر مخ ځي. دلته چې دوی دومره ترجیح ورکوي په انګلیسانو ته او امریکایانو ته، خامخا په نړیوال سازمان کې د هغوی د ګټو دپاره کار کوي. زموږ چې حقوق ولې نه تامینېږي؟ دلته یو عمده وجه دا دی، چې من د جګړې په حالت کې زمون حکومت هغه څه ځواکمنتیا او زمون سیاسي ثبات هغومره قوت نه لري چې من په دې وتوانېږو چې من د خپل حق حقوقو نه، د خپل قلمرو نه، د خپل جغرافیا نه په کلکه دفاع وکړو. نړیوال سازمان دې ته وهڅوو چې زمونږ د منافعو دپاره کار وکړي. نړیوال سازمان په افغانستان کې هم دومره کولی شي چې موږ لږ تجهیزي او تمویلي امکانات او منابع موږ ته راکوي او زموږ سره بشري او انساني مرستې کوي. نور از برای خدا یو څلوېښت کاله په دې ملک کې جګړه ده. د جګړې د مهار کولو او د جګړې د کنټرولولو او د جګړې دپاره د منابع پیدا کولو لپاره موږ څومره در په در خاورې په سر یو په دې یو څلوېښت کلونو کې. نو وجه یې دا ده که دلته جګړه نه وي، بینړیوال موږ دې ته هڅولی شو او دې ته یې قانع کولی شو چې د خپل د ملکیت او د خپل د ډیورند د کرغیلنې کرښې په رابطه باندې خپل حق او حقوق ورنه وغواړو. دا چې اوس موږ د جګړې په حالت کې د افغانستان هر حکومت چې دلته په قدرت کې وي هغه په همدې فکر کې دی چې دا جګړه څنګه کامیاب شي. جګړه د جګړې د لارې نه کامیابیږي. جګړه به د صلح د لارې کامیابیږي، جګړه به په صلح تبدیلیږي او د صلح د لارې به جګړه ختمیږي او افغان وژنه به ختمیږي. موږ به خپل موخو ته ورسیږو چې په دغه جګړه کې د پاکستانیانو ګټه ده او د ایرانیانو ګټه ده او د انګلیسانو، امریکایانو، د روسانو ګټه ده. همدا اوس یو تعداد د نظام مخالفین د همدې دخوانه تمویلیږي او تجهیزیږي او د خپل د ګټو دپاره. ښه بېلګه یې تاسو دا دی ګورئ چې کله په افغانستان کې د طالبانو اسلامي امارتو او د اسلامي امارت مشر ملا محمد عمر و، نو په پاکستان کې د افغانستان سفیر ملا عبدالسلام ضعیف و. تاسو وکتل چې ملا عبدالسلام ضعیف چا کتاب لیکلی دی، څه معلوماتونه یې وړاندې کړي. یوه برخه یې دا ده چې پاکستان د اسلامي امارت یې نسکول که امریکایانو ته ځمکني، بحري او هوایي لارې ورکوي. اسلامي امارت یې په ایران کې ولې ړنګ کړ؟ د خپل مفاداتو دپاره. ولې بېرته منظم کړو؟ دا طالبانو چا منظم کړي؟ د دې تر شا څوک دي؟ دوی بېرته دا طالبان د خپل موخو دپاره منظم کړي دي. هغه خواته که قرباني کېږي طالبان افغانان دي، او دې خواته که وژن کېږي او قرباني کېږي افغانان دي، ګټه بیا هم پنجابیان ته رسېږي چې دوی د دغه فرصتونو نه په استفادې سره هغه دی د ډیورند کرغیلنه کرښې باندې دوی افغان سیم ولګولو. چې د دې عمده لامل دوه برخې دي. یو دا زموږ حکومت کمزوری دی، بل اختلافات پکې ډېر دي. او په دویمه قدمه کې نړیوال سازمان او خاص کر امریکایان زموږ د ګټو نه ملاتړ نه کوي. زموږ کمزورتیا په قوت باندې نه بدلوي او تر څنګ یې امریکایان او انګلیسان ته پاکستانیان مخکې دي او ترجیح ورته ورکوي په هماغه بنیاد باندې چې دوی د پاکستانیانو د ګټو دپاره کار کوي او موږ ته زموږ حقوق پکې زیانمن کیږي. بل ښاغلی زمری صاحب، تاسو یو له هغو کسانو وایئ چې په ننګرهار ولایت کې مو ولسمشر ته مخامخ د ډیورند یا هم د پاکستانی پوځ د خوځښتونو په اړه باندې شکایت وکړه. ولسمشر غنی هغلته تاسو ته څه ډول ځواب درکړي؟ ستاسو قناعت یې ترلاسه کړ که نه؟ د هغه د قانع کوونکی ځواب څه و؟ دې برخه کې جرات ما ولسمشر خبرې ونه کړې. دې نه مخکې هم موږ څو ځلې د افغانستان د اسلامي جمهوریت مشرتابه مسؤلینو سره دغه مسایل شریک کړي دي. هغه چې زمونږ تمه کېږي هغه د تمې مطابق یې موږ ته ځواب نه دی راکړی، بلکې نیمګړتیاوې او خلیاوې
په مدیریتي لحاظ او په تجهیزاتي لحاظ شته چې دغه وجوهات باندې پنجابیان د خپل د موخو ته د رسیدو لپاره کار کوي او زمونږ د حکومت زارې د کمزورتیا لپاره همدا اوس هم پنجابیان کار کوي. خوار خواته چې موږ واړو بیا هم دا ته زه وایم ستانکزی صاحب چې موږ متضرر یو او موږ بله ښاغلی زمری صاحب څه کول په کار دي حکومت چې بالاخره په دې برخه کې څه وکړي خپل شکایت چا ته وکړي هغه نړیوال متحدین چې لري افغانستان یا هم هغه نړیوال سازمانونه چې افغانستان او پاکستان غړیتوب لري دې برخه کې د حکومت اقدامات څه وي باید؟ زه فکر کوم چې حکومت به بې تفاوت هم پاتې نه وي. دلته باید څه کار وشي؟ اوله قدمه کې دا ده چې موږ امنیتي قرارداد چې د امریکایانو سره لرو باید امریکایان دې ته ژمن پاتې شي. یو دویمه قدمه کې د افغانستان حکومت مکلف دی چې ملګرو ملتونه په جریان کې کې او خپل دادخواهي یا اسپانه ملګرو ملتونو ته وړاندې کړي. دوه او په درېیمه قدمه کې دلته باید موږ زمونږ د حکومت د ځواکمنتیا دپاره د سیاسي نظام د ثبات دپاره باید ډېر کار وشي او جګړه ختمه شي. که دا جګړه ختمه نه شي موږ به د ډېرو ناخوالو سره به مخامخ کېږو، ډېر دېنه به بد حالتونو سره به مخامخ کېږو که جګړه ختمه نه شي. خو د جګړې تر شا همدغه پنجابیان دي، همدغه د پاکستان فوج دی، د پاکستان استخباراتي کړه دی کلی دي چې نه غواړي چې دا جګړه ختمه شي او دلته جګړه ورځ تر بلې توده کوي د خپل موخو دپاره. بله ښاغلی زمری صاحب، د وروستۍ پوښتنې په توګه باندې غواړم وپوښتم، پاکستان تل اندېښنه د هند له نفوذ څخه په افغانستان کې ښودلې ده، څه فکر کوئ چې دغه د اغزن تار غځول یو هم له همدغو ټکو یا یو عامل همدغه وي چې د افغانستان او هند ترمنځ اړیکې دوی ته یو ګواښ ښکاري؟ دا ګورل دا د پاکستان یو احمقانه فکر دی چې د افغانستان اسلامي جمهوري دولت د یو خپلواک دولت په توګه کولی شي چې د هر هیواد سره قرارداد ولري، اړیکې ولري، مناسبات ولري، راکړه ورکړه ولري، تجارت ولري، په کومو مسایلو کې چې غوښتنې وي وی لري. موږ د نړۍ د هیوادونو سره د هندیانو سره اړیکې لرو، د پاکستانیانو سره لرو، د ایرانیانو سره لرو، د روسانو سره لرو، د امریکایانو سره لرو. پاکستان د همدغه نامه نه په استفادې سره ګوره دوی سه استفادې کړي. که تاسو په یاد وي یو څو میاشتې مخکې شهباز شریف چې د نواز شریف ورور دی په کانګرس کې وویلي د پاکستان چې په کشمیر کې به مجاهدینو پاکستانیان به شهیدان کېږي او په افغانستان کې به صلح راځي. تاسو د دوی د احمقانه دلایلو ته تاسو وګورئ چې موږ د کشمیر سره څه اړیکې لرو، موږ د کشمیر کې څه مشکل لرو، موږ د پاکستان سره څه مشکل لرو، یا موږ د ایران سره، هندوستان سره څه نږدې روابط لرو. عمده وجه یې دا ده چې دوی هر خواته چې واړو د وخت او د فرصت نه د پاکستان د ګټو لپاره سالم استفاده کوي. زمونږ د سیاسي نظامونه چې په دې څلوېښتو څو څلوېښتو کلونو کې چې دي دا کمزوری د جګړې په حالت کې دی او د دوی ځواکمنتیا د دې باعث ګرځېدلی دی چې د دوی کمزورتیا د دې باعث ګرځېدلی چې پاکستانیانو لپاره د مداخلې حق ورکړی دی، ښه فرصتونه پاکستانیانو ته مساعد شوي دي. نو پاکستان چې کله کله د افغانستان د اړیکې د هندوستان ته په نامه باندې دلته د نیابتي جګړې خبرې کوي، دا غیر معقول خبرې دي چې دوی ښیي. د افغانستان حکومت کولی شي چې هر هیواد سره اړیکې او مناسبات ولري، هغه که څه پاکستاني که څه هندوستاني، خو پاکستان موږ ته ډېر متضرر دی. هندوستان زموږ لپاره په اساسي او بنسټیزو پروژو کې مرستې موږ سره کړي دي، مرستې هم کوي او موږ سره د مرستو ژمنتیا هم لري. او پاکستان غیر د نابودۍ او تباهۍ نه موږ ته نه کوم چی راکړی دی، نه یې راکوي، نه به یې راکوي. بله ډیره زیاته مننه کوم د ننګرهار د ولایتي شورا پخوانی منشي ښاغلی زبی الله زمری چې بلنه مو منلې وه خپرونه کې مو ګډون راسره کړی و. درنو لیدونکو تاسو نه مننه کوم چې د خپرونې تر پای شېبو راسره وی. تر بیا چې ستاسو درانه حضور ته حاضرېږم، په لویو بخښونکي خدای مو سپارم.